أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to New Education. The 7% की unit number 10 heat and temperature چې دی په هغه کې 49 number MCQs دی زموږ سره چې which of the following is a form of energy چې په دې لاندې کې کم دی form of thermal energy دی اصل کې دا چې thermal energy قسم چې اسه نمبر 8 temperature be light see pressure او دی heat نو په دې کې डी نمبر کریکټ دی چې دا زموږ سره هیټ والا ټاپک دی او هیټ په دې کې چې درست دی چې thermal energy قسم زموږ سره هیټ دی. Heat is a form of energy that flows from hotter object to cooler object. چې هیټ چې کوم دی دا زموږ سره انرژي قسم دی کوم چې د هارت باډي نه چې دی هغه کول باډي طرف ته چې دی نو په دې کې डी نمبر کریکټ دی چې هارټر او کولر डी نمبر شي ټیک دی. 51 نمبر دی چې what will happen when water in a pot is heated. چې کله چې په لوښي کې اوبه ګرم کړل شي نو څه به کېږي نو په دې کې زموږ سره بي نمبر کریکټ دی چې د کاینیټیک انرژي اف مالیکول انکریزز چې مالیکولو کې چې کوم کاینیټیک انرژي چې دا هغه به زیاتېږي. 52 نمبر دی چې when temperature of a body increases then it dash heat چې کله ټمپریچر چې کوم دی درجه حرارت د یو جسم د یو باډي چې هغه زیاتېږي نو ډیش به زیاتېږي ډیش هیټ نو هیټ سره به څه کېږي لاس بي ابزارب سی بوت اے اینڈ بی چې ټمپریچر زیاتېږي نو باډي چې کوم دی هغه به څه چل کوي هغه به دا هیټ چې دی نور هغه به ابزارب کوي. 53 نمبر دی چې when temperature of a body falls کله چې ټمپریچر چې د یو جسم هغه ورزیږي then it dash heat نو هیټ سره به څه کېږي الاس بي ابزار سی بوت اینډ بي نو اے نمبر کریکټ دی چې ټمپریچر چې دی هغه کمیږي نو هیټ چې دی هغه به کمیږي. 54 نمبر دی چې a body a higher temperature will have dash amount of heat چې یو باډي چې د هغه ټمپریچر چې دی higher نو dash amount of heat وایي. نمبر A same B smaller C greater نو C نمبر کریکټ دی چې ټمپریچر higher نو amount of heat چې کوم دی هغه به greater 55 نمبر دی چې a body a lower temperature چې یو باډي ټمپریچر کمی will have dash amount of heat نو heat په C نمبر A same B smaller C greater نو B نمبر کریکټ دی چې ټمپریچر چې دی lower نو heat چې کوم دی هغه smaller 56 نمبر دی چې heat will flow dash between objects which have greater temperature difference چې کله ټمپریچر چې دی هغه greater نو بیا به بیا به faster flow of heat وایي نو A نمبر چې دی هغه زموږ سره کریکټ دی. 57 نمبر دی چې heat will flow dash چې heat چې دی هغه به dash flow کوي when objects which have smaller temperature difference چې ټمپریچر چې کوم دی هغه کمی نمبر A faster B same rate C slower نو C نمبر کریکټ دی چې heat چې دی هغه به slower کله چې ټمپریچر چې دی smaller 58 نمبر دی چې amount of heat depends on which of the following چې مقدار د heat چې دی هغه په دې لاندې کې په چا باندې انحصار کېږي نمبر A type of matter B mass C pressure A نمبر کریکټ دی چې type of matter د میټر سره تعلق ساتي چې دا میټر چې دی هغه څنګه دی. 59 نمبر دی چې if two bodies at different temperature کله چې دوه باډي چې مختلف ټمپریچر واري or touch each other د یو بل سره ټچ کېږي heat will continue to flow from hot body to cold body نو هیټ چې کوم دی هغه د هارت باډي نه کول باډي طرف ته ځي until they attain same temperature تر دې پورې چې دوی یو شان ټمپریچر ته نه رسېږي کال نو دې ته ډېر ویلی کېږي. نمبر A thermal conductance B د thermal stability C د thermal equilibrium او D د thermal expansion نو C نمبر کریکټ دی چې دې ته thermal equilibrium چې هغه ویل کېږي چې دا دواړه چې هغه equal شي په څه کې په زموږ سره په هیټ کې په ګرمایش کې equal شي چې یو نه بل طرف ته دومره هیټ چې لاړ شي چې دواړه چې سیم شي نو دا thermal equilibrium دی. 60 نمبر MCQs دی چې which of the following cup of tea has more amount teeth چې په دې لاندې کې کوم یو پیاله د چای چې دا د هغه هیټ به زیات نمبر A half cup B full cup C heat is independent of mass D same
نو بی نمبر کریکټ دی چې کله زمونږ سره پل کپي نو د هغې هیټ په زیات په مقابله د هاف کپ کې 61 نمبر دی چې which of the following cup tea has less amount of tea نو less amount of tea به کوم یو amount of tea چې کوم دی د هغې هیټ په یعنی د کوم یو به هیټ چې دی هغه کمی نمبر A half cup B full cup C heat is independent of mass D same A نمبر کریکټ دی چې هاف کپ چې کوم دی نیمه پیاله شي د هغې هیټ کم دی په مقابله د فل کپ کې 62 نمبر MCQ دی چې what is a unit of heat چې د هیټ چې کوم دی په سیسټم انټرنیشنل کې یونټ اکایي چې دغه څه ده نمبر A کیلوین B سیلسیس C جول او D فارنهایټ نو C نمبر کریکټ دی چې زمونږ سره د هیټ چې کوم دی د هغې ایسا یونټ چې دی هغه د هیټ هغه جول دی 63 نمبر دی چې what is the SI unit of energy د انرژي SI unit سره نمبر A نیوټن B سیلسیس D جول او डी واټ نو سی نمبر کریکټ دی چې جول چې د انرژي او د هیټ چې کوم دی د دې دواړو یونټ چې دی په ایسا یونټ کې هغه جول دی 64 نمبر دی چې which of the following of substance change on heating چې په دې لاندې کې کوم سبسټانسز چې دي هغه په هیټینګ باندې چې دی هغه چینج کیږي نمبر A length B shape C volume and density D all of this نو डी نمبر کریکټ دی چې هیټینګ باندې د دې لینث چې دی هم بدلیږي شیپ هم بدلیږي والیوم او ډینسټي چې هغه هم بدلیږي 65 نمبر دی چې when a substance is heated چې کله یو سبسټانس دی هیټ کړی شي its length volume shape and density change نو دا ټول چینج کیږي this is called دی ته ویل کیږي نمبر A thermal conductance B دی thermal stability C دی thermal equilibrium D دی thermal expansion نو डी نمبر کریکټ دی چې thermal expansion چې دا ایکسپینډ کیږي چې کله دا ګرمیږي 66 نمبر دی چې what happened to all three states of matter on heating چې درې واړه حالتونه چې کوم دي سالډ لیکوډ او ګیس چې کوم دي د میټر په هیټینګ باندې د هغې سره څه کیږي نمبر A دی کنټریکټ B دی ایکسپینډ C دی ډو ناټ چینج D all of this نو B نمبر کریکټ دی چې دی ایکسپینډ 67 نمبر دی چې what happened to all three state of matter on cooling چې cooling باندې دې سره څه کیږي three state of matter چې کوم دی دی کنټریکټ B دی ایکسپینډ C دی ډو ناټ چینج D all of this نو A نمبر کریکټ دی چې دی کنټریکټ 68 نمبر دی چې thermal expansion is dash for different sets of same substance چې thermal expansion چې کوم دی د مختلف حالتونو د یو شانتي کې substances د پاره سیم SM B different C not fixed D all of these نو B نمبر کریکټ دی چې different 69 نمبر دی چې which of the following state of matter expand more than other چې په دې لاندې کې کوم حالت د مادې چې کوم دی هغه expand کیږي زیات د دې بلنا نمبر A solid B liquid C gases D non نو C نمبر کریکټ دی چې state of matter چې کوم دی د solid او د liquid په مقابله کې gases کوم دی هغه زیات چې دی هغه expand کیږي 70 نمبر دی چې liquid substance expand چې liquid substance چې کوم دی هغه expand کیږي more than په مقابله د day state of matter کې نو A solid B liquid C gas او D non نو A نمبر کریکټ دی چې بیا په دې کې liquid چې دی هغه د solid په مقابله کې زیات چې دی هغه expand کیږي 71 نمبر دی چې in which of the following state of matter چې په دې لاندې کې کوم حالت د مادې دی the particle vibrate about their mean position چې پای کې particle چې کوم دی د ذراتو خپل mean position نه ورته رسته چې دی هغه حرکت کوي but do not leave their position لیکن خپل position پرېږدي نه نمبر A solid B liquid C gases نو A نمبر کریکټ دی چې داسې په solid کې کیږي 72 نمبر دی why solid expand on heating چې ولې solid ټوس څیزونه چې کوم دي هغه په هیټینګ په ګرمایش باندې هغه expand کیږي هغه کولاویږي خورېږي A نمبر زموږ سره دی چې their particles vibrate with greater amplitude چې particles چې کوم دي په solid کې هغه وایبریشن کوي په ډیر امپلیټیوډ سره امپلیټیوډ زیات دی B the gap between the neighboring atom increasing چې ګیپ چې کوم دی خوا کې چې کوم اټم دی نو د هغې زیاتیږي C vibration kinetic energy of the particles increases او چې کوم kinetic energy د particle کې زیاتیږي D all of this نو D نمبر کریکټ دی چې دا ټول چې دی
د دې د وجې نه سالډ چې دی هغه په هیټینګ باندې ایکسپینډ کیږي. 73 نمبر دی وای سالډ کنټریکټ آن کولینګ، چې ولې سالډ ټول څیزونه چې کوم ټوس څیزونه چې کوم دي هغه راغونډېږي په کولینګ په یخوالي باندې. نمبر ا دیयर پارټیکل وایبریټ with smaller amplitude. نو د ایکسپینډ په ځای باندې کولینګ چې کله کوي نو قصه پکې الټه شي چې امپلیټیوډ د پارټیکل چې دی هغه کم شي. بی د ګیپ بټوین د نایبرینګ اټم ډیکریزز، ګیپ چې کوم دی هغه په منځ کې د اټمز هغه کم شي. سی د وایبریشن کاینیټیک انرژي اف دیयर پارټیکل ډیکریزز، او کاینیټیک انرژي د هغه کم شي. نو ډي آل اف دیس دا ټولې قصې به دې کېږي، نو ځکه سالډ چې کنټریکټ کېږي په کولینګ باندې. 74 نمبر دی چې وای سالډ کنټریکټ آن کولینګ، نو دا MCQs په 73 کې وشو، دلته به دې ضرورت نشته. 75 نمبر دی چې in which of the following states of matter the particles are at large distance from each other than solid، چې په دې لاندې کې کوم حالت د مادې دی په کوم کې چې پارټیکلز چې کوم دي هغه په لارج ډسټنس باندې پارټیکل په منځ کې ډسټنس چې دی هغه زیات دی په مقابله د سالډ کې. نمبر ا سالډ بی لیکوډ سی ګیسز ډي بوث بی اینڈ سی، نو ډي نمبر کریکټ دی چې بی او سی چې د سالډ په مقابله کې لیکوډ او ګیسز چې کوم دی د هغې د پارټیکل په منځ کې چې کوم فاصله ده نو هغه زیاته ده. 76 نمبر دی چې وای لیکوډ ایکسپینډ آن هیټینګ، چې ولې لیکوډ چې کوم دی هغه په هیټینګ باندې په هیټ باندې ګرمش باندې هغه ایکسپینډ کیږي. نمبر ا د ګیپ بټوین دیयर پارټیکلز ډیکریزز، بی دیयर فورس اف اټریشن انکریزینګ، سی دیयर پارټیکلز سٹارټ مووینګ with moving great کاینیټیک انرژي. د دې کې سی نمبر چې دی کریکټ دی چې د دې پارټیکل چې کوم دی هغه مومنټ کوي په ګریټر کاینیټیک انرژي کې، د هغه کاینیټیک انرژي چې دی هغه زیاته شي نو ځکه په هیټ باندې لیکوډ چې دی هغه ایکسپینډ کیږي. 77 نمبر دی چې وای لیکوډز کنټریکټ آن کولینګ، چې لیکوډ چې دی په کولینګ باندې چې کله یخیږي نو کنټریکټ کیږي. نمبر ا دیयर پارټیکل سٹارټ مووینګ with smaller kinetic energy، B the gap between their particle decreases، C vibration kinetic energy of their particle decreases. D all of this. نو ډي نمبر کریکټ دی چې دا ټولې خبرې به کېږي نو ځکه چې دی په کولینګ باندې په یخولو باندې اوبه چې دی هغه کنټریکټ کېږي. 78 نمبر دی چې which of the following substances expand on heating and contract on cooling، چې بلاندې کوم substances داسې دي چې هغه په هیټینګ باندې چې دی هغه ایکسپینډ کېږي او په کولینګ باندې کنټریکټ کېږي. نمبر ا سالډ بی لیکوډ سی ګیسز ډي آل اف دیز. نو ډي نمبر کریکټ دی چې دا په سالډ په ګیسز او په لیکوډ درې واړو کې کنټریکشن او expansion چې دی هغه کېږي. 79 نمبر دی چې which of the following substance is used in thermometer، چې ترمامیټر کې کوم سبسټانس چې دی استعمال نمبر آیرن، بی مرکري، سی کاپر، ډي ګولډ. نو بی نمبر کریکټ دی چې ترمامیټر کې چې دی مرکري چې دی هغه استعمال ده. 80 نمبر زموږ سره دی چې why it become easier to open a tight metal lid on heating، چې ولې چې دی موږ ته اسانه وي چې کله موږ کولاوو یو سخت د وسپنو او یو سر دی د یو لوښي د یو جار ان هیټینګ چې هیټي ګرمایي شي نو ګرمۍ کې چې دی په اسانه من کولاوي په مقابله د یخ کې. نمبر ا میټر لیډ ایکسپینډ آن هیټینګ، بی میټر لیډ کنټریکټ آن هیټینګ، سی میټر لیډ ایکسپینډ آن کولینګ. ډي آل اف دیس. نو ا نمبر زموږ سره کریکټ دی چې ګرمۍ کې ځکه اسانه وي چې میټر لیډ ایکسپینډ آن هیټینګ، چې د وسپنو دا سر چې کوم دی دا هیټ باندې هغه ایکسپینډ کېږي. 81 نمبر دی چې why gaps in the railway tracks are left، چې ریلوے ټریک چې کوم دی د ریلوے پټلۍ په هغې باندې چې ګیپس ولې پرېښودلی کېږي د هغې د اوسپنې په منځ کې. نمبر ا it could contract in winter، B it could expand in summer، C both A and B، D none of these. نو سی نمبر کریکټ دی چې دا په ژمي کې چې کنټریکټ کېږي دا اوسپنه راغونډېږي او په ګرمۍ کې دا اوسپنه چې دی هغه خورېږي. 82 نمبر دی چې why bridges are divided into small section، چې ولې پلونه چې کوم دي هغه یې په وړو وړو سیکشن کې تقسیم کړلي وي expansion joints او expansion joints چې دی هغه پکې لګولي. نمبر 8 could contract in winter، B it could contract in summer، C both A and B. نو سی نمبر کریکټ دی چې دا په وینټر کې په ژمي کې چې دی دا راغونډېږي او په ګرمۍ کې چې دا کولاویږي نو ځکه یې پکې لګولي.
83 نمبر زموږ سره دی چې there are different methods to transfer heat چې د هیټ چې دی د هغې څو قسمونه دي د منتقل کېدو. نمبر A2 B3 C4 او D5. نو B نمبر کریکټ دی چې د هیټ زموږ سره درې قسمونه، یو کنډکشن دی، بل کنویکشن دی او بل ریډیشن دی. 84 نمبر دی چې if you place one end of spoon on flame، نو وی که چېرته تاسو د څمڅۍ یو سر چې دی هغه په فلیم باندې کېدی، په اور باندې، په چوله باندې کېدی، its other end become hot، نو د دې بل سر چې دی هغه ګرمیږي. it is due to dash of heat، نو دا د ډیش د هیټ د وجې نه. A conduction، B convection، C radiation، D all of this. نو A نمبر کریکټ دی چې دا د کنډکشن of heat د وجې نه چې هیټ چې دی د یو باډي نه بل باډي ته چې دی هغه ځي. 85 نمبر دی چې in which of the following method of transfer of heat from hot body to cold body by the vibration of particles، چې په دې لاندې کې کوم میتھډ ټرانسفر اف هیټ دی چې په هغه کې هاټ باډي چې دی هغه کولډ باډي ته د پارټیکل د وایبریشن په ذریعه باندې چې دی هیټ منتقل کېږي. A نمبر زموږ سره کنډکشن، B دی کنویکشن، C ریډیشن، D all of this. نو A نمبر کریکټ دی چې دا په کنډکشن کې کېږي. 86 نمبر دی چې in solids the heat is transferred by the dash of heat، چې په سالډ کې هیټ چې کوم دی ټرانسفر کېږي dash of heat. نمبر A کنډکشن، B کنویکشن، C ریډیشن، D all of this. نو A نمبر کریکټ دی چې په سالډ کې چې دی هغه هیټ ټرانسفر کېږي د یو باډي نه چې دی بل باډي ته هغه ځي. 87 نمبر دی چې which of the following is are good conductor of heat، چې د هیټ ښه کنډکټر چې یا سره چې پای کې هیټ پاس کېږي. نمبر A میټل، B نان میټل، C سالډ، D all of these. په دې کې زموږ سره A نمبر کریکټ دی چې میټل اوسپنه چې کوم دا ښه کنډکټر اف هیټ دی چې په دې کې هیټ ښه پاس کېږي. 88 نمبر دی چې which of the following is the not good insulator، چې ښه انسولیټر چې دی هغه زموږ سره نه دی. نمبر A wood، B water، C metal او D پلاستیک. په دې کې زموږ سره C نمبر چې دی کریکټ دی چې میټل اوسپنه چې دا ښه انسولیټر ګوډ انسولیټر چې دی هغه نه دی. دا نور چې دی ښه انسولیټر دی، یعنی ووډ شو، واچر شو او پلاستیک شو، نو دې نه چې دی هیټ نه پاس کېږي او میټر چې دی د دې نه هیټ پاس کېږي. 89 نمبر دی چې which of the following is are poor conductor of heat، چې په دې لاندې کې کوم یو چې دی poor conductor of heat دی چې هیټ چې دی هغه ترې نه پاس کېږي. نمبر A میټل، نو میټل نه پاس کېږي. B نان میټلز، C سالډس او D all of these. نو B نمبر کریکټ دی چې نان میټلز چې کوم دی چې هغه اوسپنه نه ده، نو هغې نه چې کوم دی هیټ نه پاس کېږي. 90 نمبر دی چې why cooking utensils are made up of metals، چې ولې د پخلي لوښي چې کوم دی د اوسپنې نه جوړیږي. نمبر A metals are insulator، B metals are poor conductor of heat، C metals are good conductors، D all of these. نو C نمبر کریکټ دی چې اوسپنه چې کوم ده هغه ګوډ کنډکټر دی چې د هغې نه هیټ چې ښه پاس کېږي، نو ځکه د اوسپنې نه چې دی د پخلي لوښي جوړیږي. 91 نمبر دی چې why metals are good conductor، میټر چې ولې ښه کنډکټر دی. نمبر A they have small atomic mass، B they have small size، C they have free electron، D all of these. نو C نمبر کریکټ دی چې they have free electrons. 92 نمبر دی چې which of the following transfer the heat in the conductors، چې کنډکټر کې هیټ څوک پاس کوي، کوم چې میټلز دی. نمبر A پروټون، B free electron، D نیوټرون. نو B نمبر کریکټ دی چې free electron. 93 نمبر دی چې which of the following is are non metals، چې په دې لاندې کوم چې نان میټلز دی. نو ووډ، پلاستیک، C wool and fur، D all of this. نو D نمبر کریکټ دی چې دا ټول نان میټلز دي. 94 نمبر زموږ سره دی چې which of the following cannot conduct heat easily، چې په دې لاندې کوم داسې دی چې هغې نه ښه هیټ نه پاس کېږي. نمبر A wood، B plastic، C wool and fur، D all of this. نو D نمبر کریکټ دی چې دا ټول چې کوم دی د دې نه هیټ په اسانۍ سره نه پاس کېږي. 95 نمبر دی چې which of the following is are poor conductor، چې بلاندې کم poor conductor. نمبر A wood، B plastic، C wool and fur، D all of this. نو D نمبر کریکټ دی چې دا ټول چې کوم دی دا poor conductor دی، د دې نه هیټ چې دی هغه صحیح نه پاس کېږي.
96 number دی چې which of the following is are insulator په لاندې کوم insulator in wood plastic wool and putty all of these نو دا ټول زموږ سره insulator دی د دې نه چې هیډ نه پاس کېږي 97 نمبر دی چې why non metals are poor conductors and insulator چې ولې non metals کوم دي چې هغه وسپنه نه ده نو هغه poor conductor دی چې د دې نه هیټ نه پاس کېږي او دا insulator دی بجلی تم نه پاس کېږي او هیټ تم نه پاس کېږي نمبر A they have small atomic mass B they have small size C they have no free electron دی all of these نو سی نمبر کریکټ دی چې they have no free electrons چې انسولیټر چې کوم دی په دې کې free electron چې دی هغه نشته دی 98 نمبر دی چې in three state of matter چې د مادې درې وړ حالتونه چې دي په هغې کې which of them is are good conductors of heat چې په دې لاندې کې کوم چې کوم دی د هیټ چې دی هغه ښه کنډکټر دی چې هیټ ته یې نه پاس کېږي A number زموږ سره دی gas B د liquid C solid D all of this نو C نمبر کریکټ دی چې solids 99 نمبر دی چې which of the following is best insulator چې ښه insulator C نمبر A wood B water C air D iron نو C نمبر کریکټ دی چې iron چې دا ښه insulator دی 100 نمبر دی چې why we wear wool sweaters and wood cloths to keep our body warm چې موږ ولې چې دی د وړې وړ سوټونه اغوندو یا د وړې جامې چې دی اغوندو چې خپل ځان ګرم ساتو نمبر 8 they trap air B they contact heat very good C they are cheaper D all of these نو A نمبر کریکټ دی چې they trap air چې دا هوا چې دی هغه ځان سره چې دی هغه رانیسي نو دغه هوا چې دی د ګرمۍ ذریعه جوړیږي 101 نمبر دی چې why birds flap out in winter to remain warm چې ولې birds چې کوم دی هغه په وینټر کې چې دی خپل ځان ګرم ساتي نمبر 8 دی trap air in wings نو دا د سانګونه چې دی ولې راغونډ ساتي نو B دی breathe very hot air C دی attract heat to themselves دی all of this نو A نمبر کریکټ دی چې دی trap air in wings چې دا خپل پر څانګونو کې دا هوا چې کوم دی هغه رانیسي نو دغه هوا د وجې نه ګرموالی چې محسوسوي 102 نمبر زموږ سره دی چې which of the following is our example of convection of heat چې په دې لاندې کې کوم مثال چې کوم دی convection of heat دی نمبر A نمبر دی چې water current moving on the surface of boiling water B دی چې hot air balloon rises high in the sky C دی heating of metal rod او D دی both A and B نو D نمبر کریکټ دی چې both A and B 103 نمبر دی چې the transfer of heat by actual movement of molecules from hot place to cool place is known as چې ترانسفر اف مالیکول چې کوم دی کوم چې د هارد پلیس نه د ګرم ځای نه یخ ځای طرف ته ځي د سوي نمبر A کنډکشن B کنویکشن C ریډیشن نو B نمبر کریکټ دی چې د کنویکشن ویل کېږي 104 نمبر دی چې کنویکشن کین ټیک پلیس ان ویچ اف د فالوینګ سټیټ اف میټر کنویکشن د مادې په کومو حالتونو کېږي نمبر A ګیس B لیکوډ C سالډ D بوث A and B نو D نمبر کریکټ دی چې کنویکشن په ګیسز کې کېږي او په لیکوډ کې کېږي 105 نمبر دی چې why convection is not possible in solid چې convection په solid کې ولې نه کېږي نمبر A particle of solid are vibrating B particle of solid cannot move freely C particle of solid can move freely D all of these نو B نمبر کریکټ دی چې په solid کې ځکه convection نه کېږي چې د هغې particles چې کوم دي هغه freely movement چې دی هغه نه کوي 106 نمبر دی چې what happened to the bottom water in pot when heated چې په لوښي کې چې کله اوبه ګرمې کړی شي نو د باټم واټر چې ویښ اوبو سره څه کېږي نمبر A باټم واټر بیکم هاټ د ویښ اوبه ګرمیږي B باټم واټر رایزز ډیو ټو لو ډینسیټي باټم واټر چې دی هغه اوچتیږي چې د هغې دروندوالی کمی B C باټم واټر ایکسپینډ باټم واټر ایکسپینډ کېږي D all of this نو D نمبر کریکټ دی چې دا ټول پکې کېږي 107 نمبر دی چې which of the following water is denser چې کومې اوبه چې کوم دی هغه درنې نمبر A hot water B cool water C water vapor نو B نمبر کریکټ دی چې یخې اوبه چې درنې 108 نمبر دی چې which of the following water is less dense چې په دې لاندې کومې اوبه چې کوم دی هغه سپکې نمبر A hot water B cool water C moderate water D all of these نو A نمبر کریکټ دی چې ګرمې اوبه چې دی هغه سپکې 109 نمبر دی چې the hot water lighter چې ګرمې اوبه سپکې move up نو هغه بر حرکت کوي and cool water denser goes down to the bottom او یخې اوبه چې کوم دی هغه درنې نو هغه ویښ ته کوزیږي and circulating flow of water is established او د اوبو یو سرکولیشن جوړیږي this is called د څه ویل کېږي نمبر A conduction current B convection current C radiation current D all of this نو B نمبر کریکټ دی چې دې ته convection current چې دی ویل کېږي 110 نمبر دی چې د air near the surface of land چې هوا کوم چې
د ځمکې سطحې ته نږدې ده become hotter نو دا ګرمیږي during day د ورځې په وخت کې and rise straight up او له پاسه یو چتیږي this is called دې ته څه ویل کېږي نمبر A conduction current B convection current C radiation current D thermal نو D نمبر کریکټ دی چې thermal ویل کېږي 111 نمبر دی چې which of the following help the bird to fly for long time in air without flapping their wings چې په دې لاندې کې کوم چې د مرغوله ډېر وخته پورې په الوتو کې مدد ورکوي په هوا کې چې هغو خپل څانګونه چې دی هغه نه وهي نمبر A the gravity of the earth B their body weight C radiation current D thermal نو D نمبر کریکټ دی چې thermal د وجې نه 112 نمبر دی چې which of the following are the best thermal climbers best thermal climbers دي نمبر A hawks B vultures C pigeons D both and B نو D نمبر کریکټ چې باقي hawks او vultures دي هغه راځي 113 نمبر دی چې land and sea breeze are due to چې land او sea breeze دي هغه د څه د وجې نه نمبر A conduction B convection C radiation نو B نمبر کریکټ دی چې دا د convection د وجې نه 114 نمبر دی چې د transfer of heat from a hot place to cold place چې منتقل کېده د هیټ درجه حرارت د هارت پلیس د ګرم ځای نه یخ ځای ته with or without having a material medium in between چې د دې په منځ کې میډیم یي یا میډیم نه یي in the form of electromagnetic waves او د electromagnetic waves په ذریعه باندې is called dash هغې ته dash ویل کېږي نمبر A conduction B convection C radiation D all of these نو په دې کې C نمبر کریکټ دی چې دې ته radiation چې دی ویل کېږي 115 نمبر دی چې د هیټ فرام د هیټ ریچ اس بای چې هیټ چې کوم دی ګرمایش د هیټر نه هغه رارسي موږ ته د ډیش په ذریعه نمبر A conduction B convection C radiation D all of these نو C نمبر کریکټ چې radiation په ذریعه باندې موږ ته رارسي 116 نمبر دی چې د why heat from heater cannot reach us by conduction چې ولې هیټ چې کوم دی د هیټر نه هغه موږ ته د کنډکشن په ذریعه باندې چې هغه نه راځي نمبر A air is bad conductor of heat B air particle cannot move C we cannot sit on the heater D the distance between the heater and us is greater نو A نمبر کریکټ دی چې air is bad conductor of heat چې air هوا چې کوم دی د bad conductor of heat دی 170 نمبر دی چې why heat from heater cannot reach us by convection چې د convection په ذریعه باندې چې دی ولی هیټ موږ ته نه رارسي نمبر A air is bad conductor of heat B hot air rises up C hot air is denser D the distance between heater and us is greater نو په دې کې B نمبر کریکټ دی چې hot air is rises up چې کله هوا چې کوم دی هغه ګرمیږي نو هغه اوچتېږي هغه موږ پسې نه راځي نو په دغه وجه باندې موږ ته د هیټر ګرمایش نه رارسي 118 نمبر دی چې the heat from the sun reach us from millions of kilometer in the empty space چې هیټ چې کوم دی ګرمایش د نور هغه millions of kilometer نه موږ ته empty space کې چې دی هغه موږ ته رارسي by the dash د dash په ذریعه نمبر A conduction B convection C radiation D all of these نو C نمبر کریکټ دی چې دا radiation په ذریعه موږ ته راځي 119 دی چې why heat from the sun cannot reach us by conduction چې ولې هیټ چې کوم دی د نور نه هغه موږ ته نه رارسي د کنډکشن په ذریعه باندې A نمبر دی چې no matter is present in space B دی چې no air is present in space C دی no water is present in space D both B and C نو A نمبر کریکټ دی چې no matter is present in space 120 نمبر دی چې why heat from the sun cannot reach us by convection چې ولې هیټ چې کوم دی د نور نه د convection په ذریعه موږ ته نه راسي نمبر A no matter is present in space B no air is present in space C no water is present in space D both B and C نو D نمبر کریکټ دی چې both B and C چې no air is present in space space کې air نشتی convection په air کې C no water is present in space convection په water کې نو water هم نشته 121 which of the following waves carry energy from the sun to the earth چې کوم waves چې کوم دی هغه انرژي د نور نه ارث ته راوړي نمبر A longitudinal B mechanical C electromagnetic D all of these نو C نمبر کریکټ دی چې electromagnetic چې کوم دی هغه زموږ سره هغه waves چې هغې ته د میډیم ضرورت نشته نو electromagnetic waves چې دی د sun نه هغه ګرمایش ځمکې ته راوړي
122 number دی چې which of the following waves are electromagnetic those carry heat from sun to the earth چې په دې لاندې کې کوم چې دی electromagnetic waves دي. نمبر A radio waves, B infrared wave, C visible light, D all of these. نو D نمبر کریکټ دی چې دا ټول electromagnetic دي. 123 دی چې which of the following waves are electromagnetic those carry the heat from sun to the earth او چې په دې لاندې کوم electromagnetic waves دي کم چې هیټ چې کوم دی د سن نه ارت ته راوړي. نمبر A ایکس ری، B ګاما ری، C انفراريډ ری، D all of this. نو D نمبر کریکټ دی چې دا ټول دي. 124 دی چې which of the following electromagnetic waves carry the most amount of heat energy چې زیات هیټ انرژي چې کوم دی هغه راوړي نو دا کوم electromagnetic waves دي. نمبر A ایکس ری، B ګاما ری، C انفراريډ ری، D ویزیبل ری. نو C نمبر کریکټ دی چې دا انفراريډ ریز دي. 125 دی چې which of the following method is used to warm the greenhouse in winter چې په winter کې green house چې کوم دی هغه څوک ګرموي. نمبر A conduction current، B convection current، C radiation current، D none of these. نو C نمبر کریکټ دی چې radiation current. 126 نمبر دی چې heat enters to buildings from day side چې heat چې کوم دی هغه building عمارتونو ته day side نه چې دی هغه داخليږي. نمبر A top، B bottom، C front، D all of this. نو D نمبر کلی دی چې ټولو سایډونو دا راځي. 127 دی چې most of the heat enter to the buildings from dash چې زیات تر heat چې کوم دی بلډینګونو ته هغه dash باندې داخليږي. نمبر A roof، B bottom، C front، D all of this. نو A نمبر کریکټ دی چې 76 ذریعہ نه زیات heat چې کوم دی هغه building ته داخليږي. 128 دی چې which of the following process or transfer heat into buildings چې په دې لاندې کې کوم عمل داسې دی چې هغه هیټ چې ټرانسفر کوي بلډینګ ته. A نمبر زموږ conduction، B convection، C radiation، D all of this. نو D نمبر کریکټ دی چې د ټولو طریقو باندې بلډینګ ته چې د هیټ انټر کیږي. 129 دی چې fall ceiling below the roof is done with the air trap between ceiling and roof چې سیلنګ چې ته موږ پښتو کې وایو نو هغه چتونو باندې چت ته چې سیلنګ کېږي چې هوا چې کوم دی د دغې په منځ کې ایساره کړی شي د دې سیلنګ او د دې چت په منځ کې. by which method the transfer of heat from outside to inside the room is controlled. په کومه طریقه باندې ټرانسفر اف هیټ چې کوم دی هیټ چې کوم ټرانسفر کېږي د آوټساید د بهر نه to inside د دننه طرف ته to the room د دې روم ته is control چې conduction. نمبر A conduction، B convection، C radiation، D all of this. نو A نمبر کریکټ دی چې conduction. 130 نمبر دی چې by lying down reflector on the top of the roof and whitewashing the roof by which method the transfer of heat from outside to inside the room is controlled. چې روم چې کوم ګرمیږي نو هغې دپاره څه طریقه خپلیږي نو چې کله خلک په لینټرو باندې چې دی ریفلیکټر چې دی هغه خواره کړي یا په هغې باندې نن سبا چې دی هغه چونه کوم غورځولی کېږي نو هغه د څه دپاره چې هغه چې دی ګوډ ریفلیکټر اف هیټ چې هیټ چې دی هغه د هغې نه تمبیږي نو هیټ چې دی هغه روم ته نه داخلیږي نو کولینګ چې دی هغه پیدا کوي. نمبر A کنډکشن، B کنویکشن، C ریډیشن، D all of these. نو C نمبر کریکټ دی چې ریډیشن چې موږ دغه ریډیشن نه چې ځان منع کوو چې هغه په دې چت باندې نه لګي او چت دا راکاږي نه. 131 دی چې which of the following method is are used to control the temperature of building چې building temperature موږ څنګه کنټرول کوو. نمبر A installing panels attached with the front wall، B fall ceiling، C double glazed windows and doors are installed. نو D نمبر کریکټ دی چې دا ټولې طریقې خپلولی کېږي او په دې سره روم کمره چې دی هغه د ډېر ګرمایش نه بچ کولی کېږي. 132 دی چې J is the symbol for unit joule چې جول لپاره J استعمالیږي. it is unit of دا unit دی زموږ سره temperature، B heat، C power او D voltage. نو B نمبر کریکټ دی چې heat. 133 چې if your classroom temperature is 27 degree centigrade what is its value in Kelvin scale چې 27 degree centigrade چې دی د روم ټمپریچر دی نو په کیلون کې هغه څه دی. نمبر A 27 کې، B 373 کې، C 300 کې او D دی 246 کې. نو C نمبر کریکټ دی چې 300 کې. د هغې دپاره فارمولا ده چې T K is equal to TC plus 273 نو ټمپریچر اف کیلون نو 27 plus 273 چې موږ وکړو نو ټمپریچر اف کیلون به 300 کیلون چې دی به راوځي.
134 دی چې which of the following is the best conductor چې ویلانی کې کم ښه conductor نمبر A would be water C metal D plastic نو C نمبر کریکټ دی چې ښه conductor metal دی 135 دی چې which temperature of the following is representing melting point of ice ویلانی کم temperature چې کم دی melting point of ice موږ د ظاهري نمبر A 0 کې B 32 C 273 کې D 0 کې نو C نمبر کریکټ دی چې 273 کې چې کم دی په کیلوین کې هغه melting point of ice دی 136 دی چې mercury thermometer is used to measure temperature of a body چې mercury thermometer چې کوم دی هغه د body temperature لپاره استعمالیږي which process is used in it په دې کې کوم عمل دی نمبر A convection B radiation C thermal expansion D insulation نو C نمبر کریکټ دی چې په دې کې thermal expansion دی 137 دی چې which of the following is the worst conductor په لاندې کم خراب conductor نمبر A metal B wool C wood D air نو D نمبر کریکټ دی چې air 138 دی چې conduction of heat best take place in conduction of heat چې کوم دی زیات پس کې نمبر A solid B fluid C gases نو A نمبر کریکټ دی چې solids 139 دی چې material they trap air like fur wool and sawdust or heat dash چې چیزونه کم چې هوا رانیسي لکه فرش شو بڼې شوې وول شو اون چې کوم دی وړی او ساډس شو ډی شیټ دا ډی شیټ دی نمبر انسولیټر بي کنډکټر سي کنویشنل ډیوایسز او ډي دی ریفریکټرز نو په دې کې A نمبر کریکټ دی چې دا انسولیټرز دي 140 چې دی the heat transfer that occur due to a density difference in fluid is چې heat transfer چې کوم دی کوم چې density differences چې دی هغه په فلوید کې کېږي is dash نو هغه زموږ سره صحیح نمبر A conduction B radiation C convection او D insulation نو 140 کې زموږ سره C نمبر چې کریکټ دی چې دا convection دی 141 دی چې huge amount of heat is being generated on sun چې ډیر مقدار چې د heat د ګرمایش هغه په sun باندې پیدا کیږي بنور باندې this heat reaches from sun to the earth نو دا heat چې کوم دی د نور نه ځمکې ته راځي by dash نمبر A radiation only B convection only C convection radiation او D دی convection conduction convection and radiation A نمبر کلیک دی چې radiation only چې صرف په radiation باندې د ځمکې ته رارسي